أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسالة دې عناد موسی علیہ السلام له ته په دې مناسبت راغلی چې موږ باندې شعر وږي موږ څه خبره نه منو زه خپل کار کوم. وقالو دی ویلي مهما شو وخت چې تر اتګو کې موږ لره به پای باندې من آیتین یو نخا در پارا چې تشیرو کې په موږ باندې به اده په وجه فما نحن نيمغا لك تعالی بمؤمنین شرطم تصدیق کون کې ته خو ساحر جادوګر ته په دې نیت باندې راغلی چې په موږ باندې شعر وږي موږ هیڅ چیرته مسله تصدیق نه کوو. د ایمان په شله کې لام راغلی تصدیق. آیت ان مراد نخا صلی الله علیه وسلم خپشم چې موسی علیہ السلام ویل کړه به موسی علیہ خاص اندام پړسیدل نعوذ بالله من ذلک به حیا خلق ودا کړ دی بشری دی حوزونه کې شریک لامبل بربند اخو نبی او حیا نه کو ځان لږه کې لامبل نو دې شه په اعتراض وکړ. فارسلنا لا يمن راولې عليهم فديمان طوفان تعون مرزونه پیراوس ارسلنا لفظ کی اشاره درې شی مقابله نشو کولای. والجراد وملخان ملخان دش ملخان دا پسونه وردووال سپګي ملک معنا د سپګوا اېدی به درې قسم لري. یو اېدی نه مراد هغه سپګي شهادت دوی سرونه کې شوی وي. دیم قول علماء ذکر کړي چې دینه مراد هغه واړو شي نو چې دې معلومه کې شي وو. دینه مراد سپګي وي چې کوم پرې غنم باندې ولګي دي ارش ورته خواړه الله به رش عذاب هم دي او بل چند خانه خوراک شاک به چې کوونه ایسه دا ورته ورې کاسو کې پرې واته څومره سخت تکلیف دی دا ودم موبینا مفسرین باز بیانې یو لوک یو بنی اسرائیل بشه خوراک ورنه کو شاک به کو التب صفاو بو دې په جانب کې بسوي ویني نخوی دا الله جدا جدا بیان کړی شوی مفصلات دا معنی جدا اوس دې نقصان سره فاستكبروا الله تکبر وکي وکانو قوما مجرمين وی او قوم جرم کوونکی عمل واقعي الله دې ورانه وي خراب خلقو ګډوډ مصیبتونه چې پیرالو موسی عليه السلام له شوی یا موسی ته د الله نو دعا وغواړه چې دا مصیبتونه لری شي من به سات تصدیق وکړو. کله چې هغه دعا وکړه مصیبتونه لري شول نو هیڅ دوی رات کوو چې موږ پتا نه من الله نبی امر راګر کړي نو وفا نه کوي وفا به وفا خلق دي. ولما وقع الله يشكل واقع شو عليهم بديمان عذاب قال يا موسى ادع لنا ربك دعوا قال مولا ربنا دين ادع لنا دي تویل شي وسیله مو لیکن همیشه دعا طلب کولم پکاره دي. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرمایدا بدعت ته به دې کسړي دعا طلب کله کله دا غلط چې شړې کې نه ولې پلانې دعا را کې نه ولې بس ورزه ورسره دعا. سعید ابن مسیب اغل چې ویله مال دعا وغواړي اوس نه غواړم ځکه نیت نه دی کړی مونږ تیار نیت نه کړی چې دعا لاس پورته کوي دعا وکړو دا مشکل حل دا قطن د الله دربار کې نه قبلي کی نیت ورته کوي بما باغ سمانه عهد عندك شلو چې کړي سره نبی تکنا الفاظ دعا سي د ان کشفتا کتل کړه الناس موږ دا عذاب من ان من بخامه تصدیق لك استو به بلیغ ما کستا سره بني اسرائيل یو بس تصدیق وکړو دیم بني اسرائيل دا سره ولېګو هغه ټیک ده الله نے دعا وکړه. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم داخل کو په عذاب کې الله به وقت شالي راوسته خلق بشراله د خپل ولی لحاظ کا چې کله د خیر دعاګانې وکړي نو به مقابله شروع کړه سخت زدي وکړو. فلما انکر الله کشفنا عنهم شمن لري کو د دینه عذاب علاج انټرنیټي پوری هم دی هغه لړ شیدون کړي اذا هم ناس فین کو شن الله ولوجن امات کو پوند تاو شو ویل منګې نه ویل نه معنی الله ان الله اوس میته انتقام واخصو انتقام نو الله به انتقامي بدلی کنا فانتقمنا الله بدله واخص منهم ددینا څنګه دی واخص ای الله
فاغرقناهم غرق مکر فلم میں پرې دریب کې اتل لسکه فوج ټول برباد شو څو شپارس لکه څو 22 لکه بانهم سرجاب سوال دا ظلم نه چې اخر کې برباد کړل نه بانهم يقينا د انسانانو کذبوا تکذیب کړو بیا آیات نظم پایترو وکانو عنها ودغیننا خبر غافلین سوال غفلت خو عذر دی یو سړی په مسله نه پیږي خو سړی به تیراونی نشي غافلین سمنه تغافل ځانته آسی سادهګانو کې والو چې زه په پوهه نه یم کبه پوهه و خدوی برباد شو ای فرعون سمکا اې د قصرونه اې د کارخانه تجارتونه اچ شوې الله بیا هغه کمزور مجاهدین له پلاس ور کړی او اورثنا کې معنا د میراث تا ورمکړه الله یا القوم الذين قوم لا كانوا شيء کمزوري ګڼل شي او يستضعفون موجوده شي ویلې مجاهد سره کمزوري نه خو دشمن ورته کمزوري ګوري ان الله یې ډېر قوي دي څنګه زي ترشایم سم ورکړه مشارق الارض مشرق طرف د اسمه کې او د قشام مغربي الله تعالی بارک نافیا چې موږ به برکت اشوره د شام سره ټول ورکړه وصلی ما بنی اسرائیل سره وعده کړی چې وعده وکم به پورا کوم کنه وتمت پورا شوا وعده طرف سال حسنانه کالا بنی اسرائیل په بنی اسرائیل بما پاسمنه صبر او صبر کړي دي تس نسم کړه ما هغه څه چې جوړ کړو فرعون او قومه دا اصلي جواب سوال دې فرعون په ډیر آباد نه کړی وي ای سنجات ورنکي الله چې کله عذاب راشي به دې فوج څومره زین جوړ کړی دا اس پیدا نه ور کوي وما كانوا يعرشون دې چتونه ايم الله پیدا ورنکړه تس نسم کړه دې جنورستا بل مقام د بني سعود اخري زوب الله تشيګي کمزوري خلکو څومره انعامات الله په وکړو چې کله پوره واته چې خلک ولیدل چې په وجه کې بوتان متان ځان انتخاب کړی دی نګر چا پر ناس دي موسی عليه السلام له ویل چې خدای نه کوم لم جوړ کا هغه چې د صدقان خلک حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم ملګری روان و یوځي کې ونه واسه توري مو خلکو به ځوړند کړي موږ لم نشه په کار دا وتا خو شي لکه بني اسرائیل غوندي سخت غوسه وکړه د سړي عاقبت چې کمزوري هغه قوي کوي پوری سلمنګا الله یې بني اسرائیل په درې باندې ایدی به اسم کنیا ام موسی علیہ السلام کې خدا ابو خالد دا درې اسم کنیا چې موسی والو فاتو سمنا ورتل على قوم بيقوم من شيء من جاوران ولا اسنا من سبتان لهم ددویم یا کوفن سمنا پات کېدل اعتکاف کې معنا د پات کېدو ده بوتانو باندې لهم ددیو نو قالو دی ویل یا موسی اجعل لنا الها وګرځو زموږ د پاره یو حقدار د بندګۍ کمالهم لکه څنګه چې د پاره الیات النور خدایان شتا نو له انتخاب دې څومره ډیر دي قال موسی علیہ السلام ویلی انکم قوم تاسو یو قوم تجرن جهل کوي اسقه مخل خلکی بچ شاکړي دې لوی ظالم بادشاہ را خلاص شاکړي هغه دشمن برباد او تشنس شاکي هغه الله وز د الله نه را پدې خپل ځان له انتخاب وای ناشکر انسانانو والسحر دی وکي انها اولای یقین داډلا تبا کړی شوی دی ما هغه څوم فی شدی په دې کړي باطل دی ما کانو عملون دا کوم عمل چې کوي دوی عمل چې کوم کړي بس برباد دي دا او تبا دي دوی ورته خیر ده کنه زمونږ د پاره الهي انتخاب کا قال غویری غیر الله اي سواد الله تعالی نازولتهم الهن یو معبود وهو حال لا شاء الله غره کړی علی العالمین پاو خلق باندې العالمین الافرام مهدی دینه مراد هغه انسانان چې کوم هغه وخت کې موجود وو وش انعامات باندې د فرعون له تاسو له د فرعون نجات چا درکې الله نو پته ولګي چې بس بندګي د الله اوس پکار ده رجوع هغه پکار ده وایس پاتیم کې انجیناکم چې موږ نجات درکې تاسو لرا من آل فرعون د فرعونانو رسول به تاسو رسول عذاب بد عذابنا سو
یو خادمان و دویم غلامان و دریم دی بغټل او ټول به فرعون وشلول کخته په خولې نور شخص کارونه په کول بنگلي یو عذاب مستشیږي وجل بها ابناکم سوسنانا ژوندې به پر خودلی نساکم ساسو ببینه سره پارا اول دا کار ولې کو د خوب ولیدو چې دی خو نه ور شي زما لا کټوله وسوسه تعبیر والا له دې څه مقصد دی بني اسرائیل کې الله یو الک پیدا کړي سا حکومت په ټول دل کې سړي سړي پیدا شو چا وی دوله د اسلام ترویتونو منترین ور کړو دا غلطه ده که په غیب خو واځي الله کوي اشیدا چې ابراهيم عليه السلام سره سارا روانه بیبي یو ظالم بادشاہ هغه د عزت لټو چا کزه بچو لبي د بدل نبی کوته ورولې دغه چې کله هغه الله سوغت کینو عیسی بن الله اسفلش ابراهيم عليه السلام د خپل خزه تسلی ورکې ویاک ساته د شو وخت بل الله راول اجماع په خاندان کې به یو الګ پیدا شي دې حکومت بڑنګ بنګ دا خبر بني اسرائیل کې مې چلی دا دینو اعل کان علالول ژوندې پر خدای زنانه سره لپاره خدمت د لپاره چوي د زنا لپاره خو نه دا معنی ته غلطه ده که دوی کله د زنا لپاره دا زنانه پر خدای الله ډېر غیرتی دي متصل به د جهاد امر کو چې کله په یوه کې مسلمانانو د زنانو عزت لټ کیږي الله به صبر نه کوي به ورته امر کوي د جهاد مجاهدین له چوسو سره مقابله شروع کوي چاوي حیا به اخسر اساسو د کوزو څه مطلب جاسوسان یې چولی وو یو قوم له بلاړ کور له بلاړ دې کور کې حمل والا کسره آی به استرا بارکړه دې په دې حمل باندې به فوجیانو غته والے یا به شرمګه کې څه اعلی وردن نکړه ډاکټرانو ودی کې جمعه دو جمعه پاتې دي دو جمعه ورسره چې فوج راغی کنر الګ وو د مور په مخ کې به مال تعالی کې کجلې به خوش به کړه الله یو ګور څومره لوی مصیبت سره مخامخ وي چاوي ژوندې پر خدای ساو زنانه الکان ختمول او زنانه پر خدای الله فتنه کنه حدیث کې رسول الله فرمایي قیامت نشي به زنانه دمر چې ته شي دیو سړي په سر باندې 500 زنانه رسیږي چې تقسیم سړي وکي دلته شونه ویری بناتکم بلکې نساءکم ویری غیرت له شر الله یمن استا خزي لټولا سره خزي عزت اخصو او تاسو اوس د الله شکر رو باسي وفي ذالکم الله یبدی کې بلا او مصیبت د احساس درب د خوانه عظیم لوی امتحان دی لوی امتحان د قوم سره مخامخ یا په دې نجات کې لوی نعمت دي جنوس بل مقام مقصد پرې کې داري الله یو ګور آسماني وحی مې درکړه وعده وکړم موسی عليه السلام سره 30 له تندیش په پورا مکړه دا بیا شم په لسنورو مسواکی والو فتم پورا شو میقات ربي اغا وعده رب ده 40 له سلوي شپې دیر شو له خپل سلوي دي ولي ویل سلوي خو چې څوک داونه وي دا دیر شو الله سپاره دیر شو کې داخل ده لیله تن کې اشاره وکړه چې انسان حساب کوي هغه په قمري کال باندې کوي هجري قمري 1415 خپل معاملات به سره په دې روان کې ځکه لوی امام محمد صلی الله علیه وسلم به سره روان شي وقال موسی لاخيه موسی السلام ورو ویلي چې هارون نمیدو نائب شزما زما خلیفہ شه په قومي په اسلام قوم زما کې او اسلام کوا ولا تتبعوا تابعداري مکو سبیل المفسدين دلال د مفسدانو څه مطلب نه امر بالمعروف پرې نه دی یکم شړي چې بدمعشي کوله داغه په تایید کې ونه درېږي بلکې مقابله به کوي ولما جاء الله شکل علی موسی علیہ السلام سم میقات لا وکلمه خبره وکړه سره رب ده قانون دار شکل چاچا سلمی نه خبر شو سره وکړي بیا ورته چې راوښو ملاقات هم وکړ دی الله له ویلي ویلا ذات دلته تراکارا کا ارني ذاتک قال ربي انه يا رب سما او خيما للسازات چې وګورم الیک تعالی قال غویلن ترانی ته مانی ویلي مفسرین معنا کې دي چې دا
لن ترانی ته ما ونګوري په دنیا کې متصله استدلال کې شګورا فعل مضارع باندې لن داخله تعبید راوړو دلیل په دې نه په دنیا کې الله دې لګيږي او نه په آخرت کې جواب دار چې دلته کې دالان د پاره تاکید دی دویم په دنیا کې دریم دلیل پیدا لري کدا شی ناروا وي موسی عليه السلام سوال به ولې کوي څلورم دلیل پیدا لري الله تعالی کړه د خپل هویت تر غر پورې غر ممکن دی په دې نه دا خبره معلومه شو چې ممکن پورې یو شی معلق کړي شو ام ممکن دی نبی صلی الله علیه وسلم بر الله دې له وکړه قال الله تعالی ورته ویلي لن تراني تب ارګز ماونه ګوري ولكن وګورا الى الجبل ذي غر لرا کټینګ شو مکانو په خپل ځای پسو پترانی زده شته ما وګوري فلم مار کړه چرنا وکړه رب د للجبل ذي غر لرا نو جعله غرزو زرا زرا شربني لکی د کښ په دې سره په اندازه باندې رڼا ورته الله ښکارا کړه غر ټول والو ټوټه ټوټه شو وخر پریوتو موسی علیہ السلام بهوشام چا یمر شنه بهوش معنا ده حدیث کې راځي کنه قیامت کې شکر قبر النخل راو چې تیګه چې راو شم موسی علیہ السلام باندې مې نظر راشي چې ګورم د عرش باندې ودا ولاړی شیا بسمان مخ کې چې یې په بهوش نه دراغلي پریوتو موسی علیہ السلام بهوش پان شمه پورز باندې پیدا بهوش شو فلما ارکل چې بیدار شنو قالو ویل سبحانك فاکید تعالی را تبت الیک ما رجوع کړ تعالی را وانا اول المؤمنین او زاول المؤمنان په خپل قوم کې یې توبه استون کړه ته خو جرم نه کړی لیکن د عاجزۍ د وجه ویل الله ازما توبه ورو ساعت اوس الله موسی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې موسی چې د ذات په درکارانه کې خبرو خو مثال کړي کړه وې باندې ته اکتفا وکړه قال يا موسى ويا موسى اني يقينا ذ ما غرکړی علی الناس بده خلقو په سبب د خپل پیغامات او به کلام او زما په کلام فخذ مني ما ساعتيتك زيد لكم تعالى وكن اوش من الشاكرين د شکر گزارونه لکه مشي درکړي بازار سره والا شکر د کتاب سره ابن قیم سے فرمایي د قران تشریح دی تفسیر او عمل کرا وصل دې ته ویل شکر وس حاصل واوري دې تورات کې څه خبره وا وكتبنا الله يملك لي ودلنا في الالواح په تختو کې دې مخیتونه مبارک به بعض مفسرین لیکي خاص کر قرطبی وغیرہ چې ګوره موسی عليه السلام باندې جزبر اعلی بزام پوی نه شو سقره دې کړه په بعض خلکو چې دنګونه وغیرہ ټوبونه اسوار رسول الله فرمایي اسه کې ابلیس په بدن کې وردن نشي دا کو دومره یقیني خلکی نبی د کوی په غاړه درې دیوال په سر باندې کې دنګ دی وای بلکې خطیب شیبانی سراج المنیر کې لګي چې کوم انسان هغه ټوپونه وای لاسونه ټپي ودا سره شې نه الله پیژني نه الله مینه پیژني دا د الله دشمن دی وی دا معنی ته کول ځي رضا به هوش شو په ځان باندې پوه نه شو دی وکړه واغه وكتبنا من لكلو له دللا في الالواح په تختو کې اړیو ضروري خبره موعظه دواس وتفسير وضاحت وري وشيلا څومره ضروري مسله شوا خاص کر داغه سره تعلق الله یې هغه په تفسیری لیکلی و موږ دته ویلې فخشاوني سره د قوت انده په کوشش مضبوطه مفسرین د آیات تشریح لیکي دلته بقوه اندامه ده قران ونسب دی خلاص کی تورات ونسب خلاص کی مولا لخری به ګله کړي مرقات کې د مشکات محشم ته نقل کړي ده ویا کوم ډیر انسانانو غور خلاص کی چپلی وی چپلاسي قرآنی یا خدا سره کوی نه دی یا جاهل دی د قران ډیر آداب دي او د شي کې نسل صفا جامع غسل اعوذ بالله ورته ویل خپل نظر پرې کې بندول د چار پار نه قطه کول کلاس کې دانیول اې دې په تخته باندې اخته وغیرہ نه اړول به شي لیکل پکې نه کول تدبر سره د الوصل دمه باندې دا ویل د جنت په ځای کې د جنت سوال کول
د جهنم په باره کې د جهنم نه پنهینی ول پله د عمل پنهت باندې ویل بل چره دعوت اول صبر کول اجدید قانون کوشش کول تدیر آداب علماء لیکلي دي بقوه دا معنا کلاس کې ونیسا وامر قومك وامرك قوم الذي شامل کوي به احسن عادت په عظمت باندې څه مطلب یو رخصت دی بل عظمت عمل د عظمت کوي زرد جذبو خیم تاسو دار الفاسقین کور دري بی دینانو دغه دوه قول دي یو قول د دنیا کې د فرعونانو کورنه به تو کما بس تاسو قبضه کشي یا تخویب اخروی دی اخرت کې به وګورئ ورسات یو دی بل صفات ذکر کې بدمعشان ودا قانون دار څو چې تکبر کې الله د علم د قران نه اړو ساسرفنا آیاتي قطاده سمانا کې سامن عن فهم آیات کوم انسان چې تکبر کوي الله د قران د آیتونه منکوم امام زرکشی لیکل کړي برهان کې کوم کارونه باندې شاید د قران د علم نه محروميږي یو پکې تکبر د قران او سنت مسله کول او خلک شپږ غنل دویم بدعت دریم ګناه باندې اصرار څلورم کمزور ایمان پنځم خواهش پرستی شپږم دنیا پرستی ووم کمزور تحقیق اتم دیوچا په خبره باندې اعتماد بغیر دلیل نه نهم ارزه کې عقل پیش کول چې دا عقل منی دا حدیث او دا عقل نه منی دا نه کار چې وکړو سره د قران د علم نه محروميږي یو لسکار چې وکړي به سره د قران د علم والا جوړيږي اول د الله درزار لپاره کینا دیم د تقوا په نیت باندې کینا دریم د قران عظمت سره کیلرا څلورم د الله عظمت سره کیلرا پنځم دنیا پرستی پرېدا شپږم خواهش پرستی وم قوي ایمان اتم صفازړه نهم کلک عزم لسم پوره یقینا یو لسم به صبر نو سامنعوا عن فهم آیاتی قطاده شبدا معنا کوي د آیاتونه بالله متکبرین لري کوم الذين انسانان يتكبرون في الارض چې دوی تکبر کوي په اسمکه کې په الارض کې اشاره کړل چې انسان وشي کې اسمکه کې کوي بدمعشي مخکې کنه او جاء احد منكم من الغائط د کاندې نړۍ ګندګي دلته وکړه بغیر الحق د آیت په تشریح شربینی لیکلي الكبر مع المتكبر عباده د بدمعش سره مخ ورودل دا به مستقل عبادت دی اوس دې بل صفات و ان يروا كذو غري كل آیه نارونه خلا یمن بها ایمان پین لري سره ایمان پین لري نه موږ دا نه مانو و ان يروا الله يكشرت وګوري لار د هدایت لا يتخذون ننس سبيلنا غير لارا و ان يروا وګوري الله لار سرکشین يتخذوا سبيل بين شغيل لارا څه مطلب د نیکی لار چې وګوري نه نشي نیول خو څه کې مخالفت کوي خو کله چې د بدی زیاره شي ټول مخکې به سرکه کې بګیدا زی چې دا کار وکړو وش علت بیانې دا ولي ذالک الله اذا زکا بانهم كذبوا دوی تکذیب کړي دي بیااتنا پایتون زمون وکانو عنها غافلین دوی ودغیننا خبر غفلت خو جرم نه دی بیرو عذر دی موږ غافلین ما تغافل دي خوري عملونه کړی دي جواب والذین انسانان الله یکذب بیااتنا چې تکذیب کړي اسمه د آیاتونو ولقاء الاخره او ملاقات ورځو سنی برباد دي اعمالهم دي عملونه ټول عمل نه برباد عمل به پس باندې برباديږي د قران او سنت قانون په مقابل کې بل قانون لبیک ویل د رسول الله پر استهزاء د ایمان په نعمت ناشکری د اسلام په نعمت ناشکری مؤمنانو له zarar مسلمانانو له zarar دایره نه پیدا کېدل چې الله باندې ایمان والی دایره نه پیدا کېدل چې الله باندې اسلام والی د خلکو وړاندې یو عمل جزان لشبل د مؤمن په مقابل کې سیاره او چتول يهودانو سره سره موالا د سره مشابهات ګناه باندې اصرار او شرک کول د نبی صلی الله علیه وسلم د دین ناقص ګڼل خاص کر الله لنا روا واسطه د رسول الله د دین نه یاراس د الله نه ثواب چل سجدي کول قران کا زوراتو کې غرزول
سحر کول د کافر سره تعاون معاونت دی باندې انسان اعمال اسلام بربادي د الله د ربوبیت نه انکار ملائک د الله نورانه غنل عالم قدیم غنل قران د الله کلام نه غنل صحابه لکنزل قیامت نه انکار ندوی لا بدن شور کړي الا ما كانوا يعملون مگر دا عمل چې کوم دوی کړي دي همیشه کوم عمل چې کړي دي د قران او سنت مقابله د الله او د الله رسول مخالفت دی وجن الله داخله ما په عذاب کې راګیر کړو ومني ولا صلی الله تعالی علیه خیر خلقه